څنګه ازادي ده بسم الله الرحمن الرحیم دوسوات غیرتی ولستا سلام کوم چې پښتون وطن ته د مزاحمت مثال قائم کو دوسوات غیرتی ولستا دوسوات غیرتی ولستا سلام کوم چې د دهشتګردۍ دا ډالري جنګونو ته هیڅ برداشت نشته دی په آخري کې د سلام په آخري کړۍ کې یوه خبره کوو چې د سوات ولس ته ضرورت وي موږ دلته ولاړ وو لهذا دلته د مېلمه ټکی موږ ته ما استعماله وایي مېلمانه به د اټک هرې خوا ته موږ وو دلته ټوله پښتونخوا ده زموږ یو وطن دی زه نن خبره کوم په دې ډالري جنګونو باندې 20 کاله اول دا لوبه شروع شوله دا د جنرال مشرف یو یس وي په هغې وختونو کې دلته په افغانستان کې مداخلت و د پاکستان ادارو د جهاد په نامه تنظیمونه جوړول بیا د هغو تنظیمونو په دې خاوره د ملګرتیا او مېلمستیا دپاره یې دلته مختلف تنظیمونه د طالبانو په نامه جوړ کړل زه بیا ورته وایم بار بار یې چیلنج کوم چې یوه جرګه د پښتنو نه ده شوې چې موږ دا کار کوو یو ځای کې پښتنو جرګه نه ده کړې چې موږ پیسې ورکوو یو ځای کې پښتنو دا جرګه نه وکړه چې موږ اصلي ورکوو خو ستا د جیټیو هر میټینګ په دې ګواه دی چې دلته دهشتګردي کوو اصلي ورکوو پیسې ورکوو ګواهي یې د کرنل امام نه واخله تر جنرال حمید ګل سره بیانونه دي چې دوی وکړل محترمو دهشتګردي دوی اول دلته د طالبانو په نامه باندې خلک راوستل بیا یې وویل د په هغه باندې ولس او پولیس والا مړول شروع کړل لږ په تفصیل سره دا خبره واروئ د دوی واردات اول واردا و چې د پولیس افسران د غټ غټ او دلته چې کوم ملکانان و دا به یې پرې ټارګېټ کول خو دې ځل یې واردات لږ بدل کړی دی عام پولیس او خپل سورس دغه ته ډېر نقصان پرې ورسوي عام پولیس نه پرېږدي نو لهذا په هغو وختونو کې دوی دلته د اپریشن په نامه راننوتل چې دلته پولیس ټارګېټ دی دوی راننوتل چې دلته خو خانان سرداران هم ولس ټارګېټ دی نور که کله د میدان ورځ راغله لاس او ګریوان به په میدانونو ورسره ووینم دا د پښتنو وطن دی دلته خلک په خپله مرضي راننوتلی شي خو وباسه یې مونږ ویې د ډول د وطن نه ویې باسو دلته فرنګی راغلی و ځان ته یې زورور وویل هډوکي یې پاتې دي دا یې نشته دی ته هم خپل ظلمونه وکړه بیا به د انجام ستا به درته ولګي چې ته په دې خاوره کوم انجام لرې په پېښور کې د هم په پولیس د باندې نامره کړې ده په سوات کې د هم په پولیس باندې د باندې نامره کړې ده دا دلته حالات خرابوي د دوی ډالرې بیا بندې شوي دي هر جرنیل چې راځي په دې 20 کاله کې یو ځل مشرف راغی په اربونه ډالر یې وګټل لاړو بیا یې جنرال قیامي راغی په اربونه ډالر یې وګټل لاړو بیا یې رئیس شریف راغی په اربونه ډالر یې وګټل لاړل بیا پر نمبر باجوا راغی هر جرنیل چې راغلی دی تاسو ته میاشته خلک یئ ریسرچ پسې واخیستی هر جرنیل په یوه نوي نام باندې یو نوی اپریشن سټارټ کړی دی هر اپریشن پیکیج لري هر اپریشن ډالر لري هر اپریشن خپل یو سیستم لري دا کاروبار دی دې کاروبار ته به تکړه کېږو خو د دغې علاج دا نه دی چې باجوړیان په باجوړ کې ژاړي کورمه په کورمه کې ژاړي وزیرستان هلته لګوي دا یوازې علاج نه دی ټول به ورته راټولېږو ورته مضبوطېږو به او اوس به یې په مرۍ کېږو